نن د خوشحالۍ او د افتخار ډېرې لوړې شیبې دي چې موږ او تاسې الحمدلله اسلامي امت ته یو په قرآن باندې سمبال او د قرآن یو زده کوونکی چې په بریالي توګه قرآن کریم ختم کړی دی دې ټولنې ته وړاندې کوو، اسلامي امت ته وړاندې کوو. او دا څومره د خوشحالۍ او د افتخار شیبې دي او دا د افتخار ځای دی په حقیقت کې چې موږ نن د میزان اکاډمي یو زده کوونکی فارغوو او د قرآن کریم د فراغت په دغه مجلس کې زه استاد محمد صدیق رسولي د میزان اکاډمي استاد نصرت الله محمدي د میزان اکاډمي بل استاد ګلاب عزیزي چې د ادریس جان استاد دی، ترڅنګ یې نجیب صاحب چې د ادریس جان زموږ د زده کوونکي پلار دی او خپل ادریس جان په دې مجلس کې ګډون لري. نو الحمدلله په هر حال باندې شکر دی چې موږ داسې امکانات لرو چې په آنلاین بڼه کوای شو له افغانستانه د نړۍ په ګوټ ګوټ کې په برطانیه کې، امریکا، استرالیا، اروپا او نورو هیوادونو کې افغان ماشومانو ته قرآن کریم ور زده کړو. د الله تعالی کتاب او د دې خیر کار د وسیله شو چې نن په برطانیه کې ادریس جان ښه مثال دی چې موږ په تیر کې هم الحمدلله ډېر دغسې زده کوونکي د قاري صاحب محمد صدیق رسولي د نورو استادانو زده کوونکي فارغ شوي دي. خو نن مو وغوښتل چې دغه څو شیبې په ویډیویي بڼه هم ثبت کړو تر څو دا د افتخار شیبې له خپلو هیوادوالو او مسلمانانو سره شریکې کړو. میزان اکاډمي ستاسې او ستاسې د اولادونو د دیني زده کړو لپاره تر ټولو باوري آنلاین مرکز. راځئ همدا نن پکې ځان راجستر کړئ، د دنیا او آخرت ښېګڼې تضمین کړئ. راځئ چې د نننی مجلس د ادریس جان په یوه لنډ تلاوت باندې برکتي کړو. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الملأ الذين استكبروا من قومه لنخرجنك يا شعيب والذين آمنوا معك من قريتنا أو لتعودن في ملتنا قال أولو كنا كارهين قد افترينا على الله كذبا إن عدنا في ملتكم بعد إذ نجانا الله منها وما يكون لنا أن نعود فيها إلا أن يشاء الله ربنا وسيع ربنا كل شيء علما على الله توكلنا ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. وقال الملأ الذين كفروا من قومه لئن اتبعتم شعيبا إنكم إذا لخاسرون. مهرباني قاري صاحب محمد صدیق رسولي که څه پوښتنې لري د بلال جان نه. جان آماده ده خیر سره آماده. 14مه سپاره غواړم آیات نمبر 15 سورة یوسف 15 نمبر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فبدأ بأوئيتهم قبل وعاء أخيه ثم استخرجها من وعاء أخيه كذلك كدنا ليوسف ما كان ليأخذ أخاه في دين الملك إلا أن يشاء الله نرفع درجات من نشاء وفوق كل ذي علم عليم. قالوا إن يسرق فقد سرق أخ له من قبل فأسرها يوسف في نفسه ولم يبدها لهم قال أنتم شر مكانا والله أعلم بما تصفون. نجیب صاحب یوه خبره د یادونې ده چې ادریس جان خوشبخته په دې دی چې زما له استاد قرآن زده کړی. استاد ګلاب زما شخصي استاد هم دی. ما او دی په لیسانس کې او په ماستري کې هم صنفیان یو. دی تر ماستري کچې زده کړې کړي او د افغانستان په سطح د ګوتو په شمار علماو کې هم دی. قاري صاحب محمد صدیق رسولي هم دغسې استاد نصرت الله زموږ الحمدلله داسې استادان دي چې که تاسې پسې ډېر زحمت وباسئ نو شاید پیدا یې نه کوي، ډېر په سختۍ شاید پیدا شي.
خپل وار سره د میزان د اکاډمۍ د ټولو استادانو څخه ډېر منندوی یم تاسو په داسې سخت شرایطو کې دا زمینه برابره کړه چې هغه افغانان چې له هېواده بهر دي وکولی شي یعنې قرآن زده کړي اگر چې موږ دلته امکانات او هغه لرو خو بیا هم چې د خپل افغانانو قرآن شریف زده کړي او په ښه طریقه زده کړي هغه امکانات یعنې کم دي دلته ماشاءالله په دې سن کې داسې روان یعنې په ژوند کې لویه لاسته راوړنه همدغه ده زما په نظر باندې یوه لاسته راوړنه چې هر انسان هر مسلمان یې باید په ژوند کې ولري همدغه د قرآن زده کول دي ماشاءالله بیا چې ادریس جان زده کړی په دغه شکل باندې ډېر عالي ده ماشاءالله بیا خیر هغه اصلي نتیجه به بیا وروسته استادانو ته پرېږدو چې دی د نمراتو په دغه کې او په حساب کې څومره نمرې ورکوي استاد محمد صدیق قاري صاحب نصرت زه به څو لنډې پوښتنې وکړم دا داسې یو پوښتنې دي که تا چېرته مثلا په درس په جریان کې زده کړي هم دي خو دا اساسي پوښتنې دي چې باید ته مثلا پرې پوه شي په پیل کې راته د قرآن کریم د تلاوت ادب وښایه چې کله موږ قرآن کریم تلاوت کوو کوم ادب دی چې د قرآن سره باید ولرو کوم ادب دی څه باید وکړو مخکې له دې چې قرآن راخلو څه باید وکړو له دې وروسته چې قرآن کله خلاصیږي بیا باید څه وکړو فکر کوم داسې چې اول قرآن شریف شروع کوي پکار دی او 10 ور پاک کالي واغوندي او پکار دی چې په پاک ځای کې کښېني چې قرآن شریف ووایي دا قرآن شریف د خدای کلام دی او یو ډېر یو شی دی چې محمد صلی الله علیه وسلم هم ویلي ښایي ډېر یو ښه شی دی او بیا چې خلاص کې فکر کوم یایي صدق الله العلی العظیم او تنا داره ماشاءالله او ما چې کوی یم پکار دی ما چې کېدله چې دا قرآن شریف دی کله چې قرآن کریم تلاوت کوي ادریس جانه د سجدې آیات دې ولوستو بیا څه کوي بیا پکار دی سجده وکړې دا چې سجده پکار دی جایماز واخلې او الله اکبر نه وایې ټیټېږې سبحان ربي الاعلى سبحان ربي الاعلى سبحان ربي الاعلى الله اکبر سبحان ربي الاعلى سبحان ربي الاعلى سبحان ربي الاعلى الحمدلله زه بیخي خوشحاله یم زه نن د ما د خوشحالۍ وخت دی د خوشحالۍ شپه دی چې داسې یو انسان ما جامعې ته تقدیم که یقینا د ما افتخار دی او زه بیا هم ادریس جان ته او د دې مور او پلار ته ټول کورنۍ ته مبارکۍ وړاندې کوم او حسام صاحب تاسو ته او د ټول استادانو ته مبارکۍ وړاندې کوم چې داسې یو نیالګی موږ کېنوو انشاءالله چې زر تر زره حاصلات باندې راځي یو عالم دی هغه وایي چې که یو څوک میلیونري یا میلیاردري یا شهرت یې تر ټولې دنیا ډېرې دی د ټولې دنیا رئیس جمهوري او یا تر ټولو ډېر عالمي خو اولاد یې هغسې نه وي چې الله پاک یې غواړي یا اسلام یې غواړي یا مسلمان وي نو دی په حقیقت کې تر ټولو بدبخته انسان دی خو برعکس هغه څوک چې مثلا اولاد د قرآن په تربیه د اسلام په تربیه روزي دی به تر ټولو خوشبخته انسان دی نو نجیب صاحب دا تاسې ته موږ ته ټولو ته د خوشبختۍ او افتخار ځای دی الله پاک دې د هغه حدیث مصداق تاسې کړي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم وایي چې د مرګ نه وروسته انسان ته څو شیونه 3 شیونه دي چې صدقې جاریه په توګه پاتې کیږي یو هغه علم دی چې استاد ګلاب ته پاتې شوی دی چې ادریس جان هر څومره قرآن لولي استاد ګلاب ته ما ته نور استادان ته قاری صاحب محمد صدیق ماشاءالله لسګونه شاګردان لري دوی ته صدقې جاریه پاتې کیږي بله صدقې جاریه حدیث شریف کې راځي چې هغه پلار چې خپل ځان نه مسلمان اولاد په دنیا کې پریښی هغوی چې هر نیکي کوي پلار ته ورسیږي او صدقې جاریه چې چا قرآن اخیستی په جومات کې خدای یا سا کېنستلي یا نور خیر کار کړی چې هغې ته دوامداره صدقه ورسیږي نو الله پاک دې دا لومړی تر ټولو تاسې ته استاد ګلاب دوی ته استاد محمد صدیق ته موږ ته میزان اکاډمي ټول ټیم ته دا صدقې جاریه وګرځئ او چې ادریس جان او بلال جان هر ټکی د قرآن لولي په هغې باندې حتی تر 10 نیکیو پورې اجر ګټي بلال جان ته چې دغه قرآن لوستی دی تا چې تکرار کړی دی استاد ګلاب در سره ویلی دی بیا د خپله تکرار کړی نو ته هر حرف باندې قرآن چې ته حرفونو باندې حساب کې څومره نیکۍ به کېږي انسانان معمولا غافله یي د دې نه چې معنویاتو باندې فکر وکړي اوس یو که ستا اکاونټ ته مثلا دا د پیسو په شکل درتللی ستا اکاونټونه به بیخي ډک وي اما دا خو اوس نه ښکاري په سترګو دا بیا قیامت کې تا ته پکارېږي
چې کله د مور پلار ته او ټول او موږ او تاسې ټول د الله تعالی پر وړاندې ولاړ یو او دا دلیل ورته وایو چې ربه موږ په دنیا کې د ادریس غوندې یو څوک روزلی او چې ستا کلام تلاوت کړي او دا همیشه تلاوت کړی او زموږ اکاونټ ته یا زموږ حساب ته زموږ عملنامه کې د ده اجر به په راځي موږ به خبر هم نه یو زموږ به له یاده وتي همالته به ګورو چې زموږ عملنامه کې چې په ښي لاس کې انشاءالله راکول کېږي هلته به پکې لیکل شوي چې بلال دومره قرآن کریم لوستی و د ده مور ته د ده پلار ته د ده استاذ ته د ده هغه چا چې د دې کار باعث شوي او دلیل شوي او دې ټولو ته پکې اجر دی ځکه حدیث شریف کې راځي چې الدال علی الخیر کفاعله څوک چې د یو خیر کار دلیل کیږي مثال ما میزان اکاډمي جوړه کړه زه د خیر کار دلیل شوم کنه ما د اکاډمي جوړه کړه چې استاد ګلاب وتواني تاسو ته پکې درس درکړي مثلا قاری محمد صدیق وتواني چې راغی د اکاډمي کې موږ سره تدریس کوي زه مثلا ټول ټیم تخنیکی خلک اته اشپز چې دوی ته ډوډۍ تیاروي هغه مدیر چې دوی ته مالی امکانات ټول شي نه دا ټول په دې خیر کار کې موږ تاسو شریک یو او تر ټولو ډیر استاد او مور او پلار ته دغه اجر رسیږي الله پاک دې موږ تاسو ټول دغه اجر خوندان کړي او دغه صدقه جاریه دې موږ تاسو ته الله پاک قبول کړي ان شاء الله چې همدغه قرآن به ادریس جان ته لاره ښیي ځکه چې راځي وایي چې علما وایي اولاد ته قرآن ور زده که بیا یې پرېږده قرآن ورته هر څه ور زده کوي قرآن زموږ او ستاسې د ژوند لپاره لارښود لیدلوری دی موږ ته وایي څه وکړو څه ونه کړو موږ سره د الله تعالی اړیکه ده موږ همدغه قرآن لولو الله تعالی سره مو خبرې کېږي موږ قرآن لولو الله پاک موږ ته وایي چې ته څه وکړه څه مه کوه څه درته ښه دي څه درته په ګټه دي څه دې په تاوان دي نو خوشبختي ده یعنی انسان زه نشم کولی که الفاظو باندې دا تاسو ته ووایم چې څومره لویه خوشبختي ده الله پاک دې قبول کړي ډېر زیات مننه بیا هم د استاد ګلاب څخه زیات زحمت ورسره ایستلی ده حوصله یې زیاته ورسره کړې ده یعنې د ده زحمتونه او تکلیفونه وي چې ادریس جان د دې نن قرآن شریف انشاءالله ختم کړو ده ته د خدای پاک اجر ورکړي د میزان اکاډمي ټولو استادانو ته تاسو د استاد عبید الله پاک اجر و ثواب درکړي چې داسې یوه زمینه هم برابره کړې ده چې استادان هم وکولی شي تدریس وکړي او هغه افغانان چې بهر ملک اوسي یعنې هغوی هم وکولی شي یو څه زده کړي نو د ټول تشویق د استاد ګلاب و زحمت د استاد ګلاب و زحمت ورته ایستلی ده الله پاک د ده ته زښته زیات اجر ورکړي یعنې داسې په ویلو باندې نه ادا کېږي د ده زحمت و هغه ما ته معلوم ده ما خپله هم یعنې تدریس کړی ده خو په دې نورو شیانو کې مې تدریس کړی د انګلیسي په ژبه کې مې تدریس کړی کلونه یعنې هغه زه خپله پوهېږم چې استاد څومره زحمت وباسي نو خلک ته شاید دومره معلوم نشي اما څوک چې په مغه برخه کې د هغې ته معلومیږي چې استاد یعنې څومره زحمت وباسي او د استاد دپاره څومره افتخار ده چې د هغې شاګرد یعنې یوې نتیجې ته ورسیږي نو الله پاک دې د هر کلام اجر و ثواب درته ورکړي الله پاک دې ادریس هم نیک صالح درکړي د قرآن د الله پاک زموږ په ملک کې سوله او آرامي راولي چې موږ هم د نږدې نه استاد ګلاب او د نورو استادانو زیارت وکړو یا ملته درس ووایي یا په خپل ملک کې واوسو او خپل ملک آباد کړو بیا هم ډېره زیات مننه د ټولو استادانو څخه او استاد ګلاب څخه امین امین میزان اکاډمي ستاسې او ستاسې د اولادونو د دیني زده کړو لپاره تر ټولو باوري آنلاین مرکز راځئ همدا نن پکې ځان راجستر کړئ د دنیا او آخرت ښېګڼې تضمین کړئ